أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام آيات نمبر 50. دي آيات مناسبة لمخكي آيات سره دا بالکل واضح ده. مخکی و درشم نمبر آیت کی مشرکانو و مطالبه کلی ول نبی علیه الصلاۃ والسلام نه فرمایشی معجزات غختلی ول سته مونږ ته دلته مکه مکرمه کی نهرونه روان ک دا غرونه لری ک سدا مکه هوار میدانه سی او دتا باید خایسته خایسته باغونه ویلی وقالو لولا نزل علیه آیت من ربه ولنا نازلیږي په دې پیغمبر باندې آیت المعجزه له جانب دی رب دیدنه یعنی هغه معجزه چې موږ دغه فرمایش ورکو په دغه آیت کې الله تعالی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي ست دې ته وایا چې زه خو د الله تعالی رسول یم ما ته الله تعالی وحی راکوي زه صرف دومره کولای سم چې د الله تعالی احکامات تاسو ته ورسوم نور نه له ما سره خزانه سته نه زه عالم الغیب یم او نه زه ملائک یم دا کارونه زه نسم کولای زه د الله پیغمبر یم بس د الله پیغامونه د هغه مسیجونه رسالت هغه به تاسو ته رسوم قلت اوایه دې مشرکانو ته لا اقول لکم زه تاسو ته نه وایم عندي ما سره خزائن الله د الله تعالی خزانی دي خزائن دا جمع دی خزانتون ده خموگو تاسی مرت خزانه وایو زخیره وایو ما تا دی اللہ ما سر دی اللہ زخائر نشتا ما سر دی اللہ خزانه نستا سیزو اس لوی لوی بلدنگو نجور کم لو لو پیسی خلکو تور کم لو لوی کارو نوکم ما سر بس دا دی اللہ تلا وحی ده دا به خلکو ترسوم تاسی لما چه اضافی تمی مکوی ولا اعلم الغیب او زه علم نه لرم په غیبو په پټو څیزونو مشرکانو به نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ویل چې که ته وایې چې زه د الله تعالی پیغمبر یم نو خو الله تعالی ته وایي چې هغه تا ته هر شی معلوم کی کنه په کاروبار کې د دنیا په ګټو کې نو داسې چل وکړه چې هغه بیا موږ ته را وښیه چې په دې کاروبار کې ډېر ګټه ده په دې کې ډېره ګټه ده په دې کې موږ به هغه وکړو داتې به ډېرې ګټې وکړو د کافرانو ټول هم غم هغه د دنیا ګټې الله ورته وایي چې دوی ته ووایه چې ما ته غیب نه دي معلوم زه تاسو ته وښیم چې دا وکړئ دا وکړئ دا وکړئ په دې کې ډېره ګټه ده په دې کې ډېرې پیسې دي په دې کې ډېرې ګټې دي دا نه ده ما سره د الله پیغامونه دي ولا اعلم الغیب او زه علم نه لرم الغیب په پټو باندې ولا اقول لکم انی ملک او زه تاسو ته نه وایم چې زه ملائک یم ما به شمانه میږم کې ما ملائک استم دا خبر زه نه کوم زه تاسې په شان یو بشر یم الله تعالی ما ته وحی راکړي ملائک هم نه یم دا تمم لما مه کوئ دا به مشرکانو ویل وایي دا څنګه پیغمبر د خوراک کوي چښاک کوي په بازار کې ګرځي
نکاح کوي بیع کوي شرا کوي دا خو د موږ غوندې یو څوک ده. دی باید خوراک ونه کړي، څښاک ونه کړي. لکه دا موږ تاسې ذهن کې هم دا جوړه شوې اوس دا لوی بزرګ نه ده چې یو څوک بازار کې ګرځي سودا کوي دوکانداري کوي، دا لوی بزرګ نه ده. موږ تاسې هم سوچ کوو چې لوی بزرګ هغه ده چې بیخي دنیا سره کاروبار نه لري. یاره پلانای ډېر لوی بزرګ ده، ولې بالکل له دنیا سره کار نه لري، د دنیا بیخي غم کېم نه ده، بالکل دا روپۍ خو پېژنیم نه. دا موږ تاسې ډېر لوی بزرګ بولو، او دا نه ده بزرګي. بزرګي دا ده شریعت سره ځان برابر کړي. عثمان رضی الله عنه ډېر لوی بزرګ و، لوی کاروباري انسان و، تجارت یې کول، بزنس یې کول، ډېرې روپۍ یې ګټلې وې، بېرته د الله په دین باندې مصرفولې. عبدالرحمن ابن عوف ډېر لوی بزرګ و، لوی کاروبار یې و، تجارت یې و، له شام و یمن و یو خوا بل خوا. دا پیسې بیا بېرته په جهاد باندې، په غریبانو، د نبی علیه الصلوۃ والسلام په بیبیانو، په دې خرچه کولې. دغه اصلي بزرګي ده. دا په غار سینې نیوته یې بېخي راوځي نه، له هېڅ سره کار نه یې. دا نه یې بزرګي، هغه غریب څه کولای نه سي، په څه پوهېږي نه، هغه ساده ګل یې. مشرکان یو اعتراض دا وایي، ته ولې بازار کې ګرځې، خوراک کوې، چښاک کوې، نکاح کوې، ته خو موږ غوندې یو شی یې. نبی علیه السلام وایي، زه ملایک نه یم، زه به ګرځم، خوراک به م کوم، چښاک به م کوم، تجارت به م کوم، نکاح به م کوم، بچیان به م وي، لورګانې به م وي، کور به م وي، ژوند به م وي، زه خو ملایک نه یم. ولا اقول لکم، او زه نه وایم تاسو ته، انی ملک، چې زه ملایک یم. ان اتبعو، زه تابعداري نه کوم. الا دا ان نافیه ده، ما اتبعو، زه تابعداري نه کوم. الا مگر د هغه څه، یوحا الی، چې د هغې وحی کېږي ما ته. زه صرف د وحی تابعدار یم، د دې قرآن پسې روان یم. بس راسی قرآن کې مسله غواړئ، بیان غواړئ، زه دا درته بیانولی سم. نور مه د خزانو مطالبه کوئ، مه د غیب پوښتنې لمانه کوئ، او مه دا تمه کوئ چې زه به ملایکه یم، خوراک به م نه کوم، چښاک به م نه کوم، نکاح به م نه کوم، کورنی ژوند به م نه کوم. دا تمې له ما مه کوئ. قلت، ووایه، دا خبره خو نبی اسلام وکړه. اوس دلته انسانان دوه قسمه سو، یو ابو بکر، عمر، عثمان، علی، عبدالله ابن مسعود، عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنهم. هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې خبرو پوه شو چې یا رسول الله، بالکل ته د وحی متبع یې، ته ملائک نه یې، ته عالم الغیب نه یې، تا سره خزانې نشته. له نبی علیه الصلاۃ والسلام نه د پیسو مطالبه نه کوله، له هغه چې د ملکوتي صفاتو غوښتنه نه کوله، له هغې چې د غیبو پوښتنې نه کولې. نبی علیه السلام حقیقت ته ورسېدل، او یو مشرکان ول، هغوی بیا هم په خپله خبره باندې ټینګ ول. الله تعالی وایي، نو اوس دغه صحابه چې په خبر پوهیږي، بینا دي، اوري، مني، دا له دغو ړندو سره برابر دي مشرکانو سره، کوم چې په هېڅ نه پوهېږي نه. دا چېرته؟ دا پې ډېر ښه دي. قلت، ورته وایه، هل یستوی الاعمى، آیا برابر ده الاعمى ړوند والبصیر او بینا؟ دغه کافران چې د پیغمبر په حقیقت باندې نه پوهېږي، پیغمبر نه پیژني، والبصیر او دغه بینا، چې صحابه کرام دي، کوم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام یې وپېژندل، د غشان ورته معلوم سو. افلا تتفکرون، آیا تاسو ولې سوچ فکر نه کوئ؟ تاسو باید د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په حقیقت کې سوچ وکئ، فکر وکئ، چې هغه خو د الله رسول ده، د هغه پیغامونه راوړي، لوغونه اضافي تمې مه کوئ. وانذر به، د دې آیت مناسبت، هلته نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل، ان اتبع الا ما یوحا الی، زه تابعداري نه کوم مگر د هغه څه چې د هغو ما ته وحی سوي، یعنی زه صرف وحی پسې روان یم. نو الله تعالی وایي، سي تا ټول کار له وحی سره ده، له قرآن سره ده. نو په دې قرآن باندې وویروه هغه کسان چې هغه په قیامت ورځ د الله حضور نه یریږي. کوم کسان چې په دې یقین لري چې زه د الله حضور ته ورځم، حشر و نشر مې کېږي، د الله حضور کې ودرېږم، هغه په دې قرآن وویروه. دا قرآن ورته بیا بیا تلاوت کړه. وانذر، انذر، ينذر، انذار، باب دی افعال له، ویرول، یو چاته خبر ورکول سره له ویرې. الاعلام مع تخویف، خبر دادن با ترسانندن. وانذر به، او وویروه په دې قرآن باندې، الذين هغه کسان، یخافون، کوم چې یریږي، ان یحشروا،
داس دیرا غنڈ سی الی ربهم خپل پروردگار طرف لره و بتر سان به قرآن آنانی را که و می ترسن که ما حشر می شویم الی ربهم جانب پروردگار خود لیس لکم نشتدوی لره من دونه لالان سوا ولیون دوست ناصر مددگار ولا شفیع او نشتدوی لره لالان سوا سفارش کون کئی نو پا دی قرآن داغ خلق ووی روا لعلهم یتقون ترسو پوری دی زان وساتی ترسو دی پا تقواو کی پرهزگاریو کی ولا تطرد الذین دی آیت شعن نزول نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر مکہ مکرمہ کی غریبان مسکنان صحابہ کرام ول لدسر بناستول پو مسجد الحرام کی یو جے بل جے لک عمار ابن یاسر دی غپلار یاسر عبد الله ابن مسعود بلال حبشی صہیب رومی دا غریبان غریبان ول دا دی مکی دا لول مشرکان راغلل امیہ ابن خلف عتبہ شیبہ ابو جہل دا لول و یا رسول الله دسی وکا دغه خلق له شاوخوا لری که موږ به تاسو سره نږدې شو اوس تا مجلس کې موږ هم ناست یو او دام ناست دي دا غریبان مسکینان هغه دسې غریبان نه ول که دا موږ تاسو خو لوی پاچیان یو دغه به دا یو څادر وو دا به لاندې تړلی وو نور به برسېره ځان دا به لوڅ وو یا به دا یو څادر دلته په غاړه کې تړلی وو لاندې به دسې رانیولی وو دسې خلک ول نور داسې نه و چې د بلال حبشي صاحب لنګوټه وله و جورابې ولې و کورتیګانې ولې واسکټ ولو دا شیان نه ول داسې غریبان ول ډېر وخت به داسې و په مجلس کې به کېناست یو بل ته به نږدې ور کېناست د هغو دا څادر به یې راواخیستل په دې خپل ځنګانې به یې داسې واچول ځنګون به یې پې پټ کړو د بل په څادر باندې داسې کیفیت بهی و د صحابه کرامو د غریبان و یا رسول الله دا له ځانه لږ لرې که سدا لری که بیا موږ تاسو سره کینو تاسو سره خبری کوو مجلس کوو دا کوو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې به یا راغلی یا به نه راغلی خو په دې تمه صرف تام دا غریبان لری کم نو کېدای شي دا مشرکان له ما سره کینی مجلس وکي باس وکي خبری وکي تاثیر به پیو کې ایمان به راوړي الله تعالی دا آیت نازل کو سدا کارونه کې دا خلق له مجلس نه پانه څوي دا بل ځان نه لری کوي الله تعالی فرمای ولا تطرد الذين طردا يطرد طردا په معنا د شړل او ونشنه هغه کسان طردا يطرد طردا راندن ولا تطرد الذين مران مشړه هغه کسان يدعون کوم سرابولي ربهم خپل پروردگار بالغدات سبا والعشي بيغا هغه کسان له ځانه ونه شړې کوم سي الله سبا بېګا رابولي الله ولې رابولي یریدون وجهه دوی اراده لري دوی غواړي وجهه د الله تعالی رضا روی الله رمې خواه د الله رضا غواړي د الله روی غواړي دا روی اصلا مخ ته وایي خو دلته چې قرآن کې راسي په حدیثو کې راسي رضا ته وایي دا موږ تاسې مستعمله وو مثال یو چا ته وایي د الله په روی باندې دا کار وکړه به روی الله ی کار بکن یعنې د الله د رضا په خاطر یریدونه دوی اراده لري دوی غواړي د الله تعالی رضا ای نبی علیه الصلاة والسلام ته دا غریبان له خپل مجلس نه ولې شړې په قیامت کې به د تا خپل حساب وي د دوی به خپل حساب وي د دې سوالو جواب له تا نه پوښتل کېږي تا سوالو جواب له دې نه پوښتل کېږي ما علیک نشته تا باندې من حسابهم لديد حساب كتاب من شيء هتس وما من حسابك او نشتد تال حساب كتابنا عليهم پردي بعني من شيء هتس شيء بتا حساب كتاب دي نشتد دي پتا نست ميتاور سرت سكار بس ناس بي تناس تي ديم ناس نور بدس نور تاي سپاتي گولي پاتي فتتردهم كتدي وشني اگت براني ايشان را کتو دی وشړې فتكون نوتوب بیا شي من الظالمين لجملې دي ظالمانو توب بیا لجملې دي ظالمانو دا بل ځان نه شړې بیا نبی اسلام دی ته نور خبره ونه کړه په بعض روایتو کې راځي وای نبی اسلام له دې سره وعده کړې ولې مشرکانو سره سید زدا کار کوم وای عمر ته هم راغلی و علیم راغلی و خطی لیکل چې کافرانو ته خط ورکی
چې سید نور بز دا کسان په مجلس کې نه پرېږدم. وای دا آیت نازل شو، وای نبی اسلام هغه کاغذ ایسته خطا کړ او ویل چې نه نه دا کارز نه سم کولی. مشرکان ته ویل ځي خپل کار کوي، که راځي راسي سردارانو مشرانو ته، که نه راځي مه راځي. نبی اسلام به بیا صحابه له مجلس نه پاڅول، نبی دا اراده وکړه. بیا به کله کله نبی اسلام داسې سو صحابه ورسره به ناست ولو دې غریبانو سره، چې ټیم به یې پوره سو بیا به جینې پاڅېدو. الله تعالی بل آیت نازل کړو، سنا ته به نه پاڅېږې ته کله دې غریبانو صحابه ورسره ناست وې، ناست به یې ناست به یې ناست به یې، چې دوی پاڅېدل بیا به ته پاڅېږې. واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم، ته به نه پاڅېږې. په دې کې خو داسې معلومېږي لکه ته چې دله مجلس نه په تنګ سوې، نه نه ناست به یې، چې دوی ټول یو یو لاړل په خپلو کارو پسې، ته تنا پاتې سوې بیا به څنګه کېږي؟ بیا به ته پاڅېږې. واصبر نفسک مع الذین، ځان د لوغو کسانو سره رابند کړه، ورسره ټینګې کړه، یعنی پاڅېږه مه کوم چې د الله تعالی رضا رابولي. دا د دین خدمت چې همیشه کړی، دا غریبانو مسکینانو کړی ده. دا غریبان دا حق پرستی، ځکه د هغو په سترګو باندې د مال پرده نه وي، د قدرت و د چوکۍ پرده نه وي، د هیڅ شي تم هم نه کوي. مالدار یا امیر وزیر هغو ته سي ووایې، هسې مثال وایم، چې دوه و دوه څو کېږي، هغه داسې نه درته وایي چې څلور کېږي، هغه درته وایي صاحبه ته څه وایې؟ که تا ورته ویل چې پنځه کېږي، دی وایي هو بالکل پنځه کېږي، هغه داسې نه درته وایي. هغه وایي چې هسې نه، اوس به زه وایم چې څلور کېږي، د ده به خوښه نه وي، وزارت به خراب سي، کرسۍ به خراب سي، چوکۍ به خراب سي، بزنس به خراب سي، تجارت به خراب سي. مالدار سړی زور امیر وزیر چیرته هم حق نه وایي، هغه سې حق ووایي، هلته د ده لوی کاروبار خرابیږي. او خوار غریب خو څه شی نه لري، هغه ته سوای دوه دوه څوکي، وایي څوکي خو درته ګوره، دام دوه دام دوه دام دیم څلور. هغه حق پرست وي همیشه، سې دا قرآن به انشاءالله موږ تاسې وایو، غریبان مسکینان هغو د دین متابعت کړی، د بیا و نصرت کړی. مالداران په خپل مال دولت په چوکۍ په زور په قدرت باندې دوکه شوي دي، هغوی بیا د کفرو د ظالمانو طرفداري کړې. دا نن سبا سې وګوري، هغه کسان له امریکې سره ولاړ دي چې د هغو مال دولت چوکۍ کرسۍ دا په خطره کې ده. خواران غریبان سې هیڅ نه لري، هغه وایي دا کافران دي، دا ظالمان دي، دا کفر راوستی، فحشای راوستی، ناروای راوستی، هغه بیا جهادونه کوي. دا غریبان دغه خلک دي، که تاسې پام وکړئ، دا نن سبا هم دا کافران هم دغه وایي، وایي دا لرې کوي له ځانه. دا څه شی د غریبانو مرجې په جوماتونو په حجرو په دې کې ډېره کړې، دا وباسئ کانه، دا مه کوئ. ګورې دا ډېر لوی خلک دي، دا هغه خلک دي چې الله نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي چې دا له ځانه لرې نه کړي. او دا د مشرکانو اوله غوښتنه ده د ظالمانو، چې دا غریبان له ځانه لرې کوي. دا د دلته غریبان نه، دا بسترې سې پرتې دي، دا غریبان درښیي. و دا بالکل هغه د صحابه و د دور خلق دي. هېڅ دلته تاسې هېڅ شي ته هم نه دي راغلي، د تاسې ډوډۍګانو ته نه دي راغلي، دا یقیني درته وایم، د تاسې روتنخواو ته ولاکه راغلي. دلته صرف د دې په خاطر چې دا قرآن ویستل لوستل کېږي، حدیث شریف لوستل کېږي، دین لوستل کېږي، بیا به ځي هلته به جهادونه کوي. دا تیر کال دلته موږ د وړې دورې شریکانو دوه کسان، ښایسته ښایسته ځوانان، چې انشاءالله د ټول مجلس کې به هغسې ځواني وینئ، دواړه شهیدان سو. ښایسته ښایسته، دومره ښایسته خلک دلته طالبانو د مصر په حیث موږ معرف کړی وو، ډېر ملنګان فقیران. دا دغه خلک درکې، ولا تطرد الذین یدعون ربهم، هغه خلک ونه شړئ کوم چې خپل رب رابولي سهار و بیګا، سهار و بیګا. ولې راغلي؟ بس د همدغه شي لپاره راغلي. او کافران وایي چې دغه خلک، دا خلک وشړي، دا په جوماتو کې پرې نږدي، په مدرسو کې پرې نږدي، په کور کلی کې پرې نږدي. که تاسې پام کړئ، اکثر چې په کوم کور کې دی خبر سي دلته دا مجاهدین دي. امریکایان ظالمان بمباری پیو کې هغه زنانه کور والا ټول سره شهیدان کې، چې دا خلکو ته په زړه کې واچوي چې دا له کوره وشړئ، دا وباسي له دې کور کلي. ظالمان دغه شی غواړي، موږ تاسې به انشاءالله دا نه کوو، او د الله پر د رضا په خاطر بیا نه کوو، د دنیایي تمې په خاطر نه، د الله د رضا په خاطر. او دا الله تعالی خپل نبی ته وایي صلی الله علیه وسلم، هغه ته وایي دا خلک ونه شړې، موږ خو ډېر کمزوري خلک یو. ولا تطرد الذین، او مشړه هغه کسان کوم چې رابولي خپل رب، بالغداة سبا والعشی بیگا، یریدون وجهه، دی غواړي د الله تعالی رضا. ما علیک من حسابهم، نشته تا باندې
د دوی د حساب کتاب من شای ان کوم شای او نست د دوی حساب کتاب پر تابانی کوم شای فتتردهم کته دوی وشړې اگر تو بیرانی ایشان را فتکونه نو بیا به تشې من الظالمین له جملې دي ظالمانو. نبی اسلام هغه هر څه کاغذ اڅ لیکل سې کول هغه ختم کړو او صحابه سره به کېنستل. بیا به دی پاڅېدل خو الله بل آیت نازل کو واصبر نفسک مع الذین وایي دغه کسان چې الله تعالی سارو بېګا رابولي له دې سره ځان صبر کړ. بیا به نبی اسلام دې له مجلس نه تر هغې نه پاڅېدو تر څو به دې ټول پاڅېدلي نه وو. بیا به دی پاڅېدو تر همدې پورې بسته. د دې آیاتونو موږ تاسو ته دا درس عبرت شو چې نبی علیه الصلاة والسلام سره خزائن نه ول له هغو سره د دنیا مال دولت پیسې دا نه وې نه الله د دې لپاره رالېږلی وو. نبی علیه الصلاة والسلام عالم الغیب نه و د غیب و علم ورته نه و. ډېرو داسې واقعات شته چې نبی علیه السلام سره مثال یو ورځ د نبی علیه السلام اوښه ورکه وه صحابه کته پورته ګرځېدل یو منافق وویل وای دې نبی ته وګوره هلته موږ ته د اسمان وحی خبرې کوي او دلته اوښه جنې ورکه ده ورته معلومه نه ده. نبی علیه الصلاة والسلام غصه سو وای د اسمان وحی خو داسې نه ده چې زه له ځانه وایم ما خو ما ته الله تعالی راولېږي زه خبر درته وکړم نو چې الله ما ته خبر راکړي زه خو خبر نه یم ورسې الله ما ته خبر راکړو د ما اوښه پلاني خوړ کې ولاړه ده له ونې نه خوراک کول او پړه یې په ونې کې بند سوی ده له ونې سره همداسې ولاړه ده او خوړو ته سې ورغلو دا اوښه په ونه پورې بنده وه. نو نبی علیه الصلاة والسلام عالم الغیب نه و هغه ته چې به الله د څه شي خبر ورکړو بیا به ده ته د هغو شي خبر راغی نور دا نه ورته معلومه چې سبا به داسې کېږي بل سبا به داسې کېږي بل سبا به داسې کېږي. دا نن سبا بعضې خلک له سرې آیاتونو په دې کې خبرې کوي نبی علیه السلام ته علم الغیب و دا و دا و دا هسې الله تعالی دې بس دې ته هدایت وکړي دا داسې بیا اصله بې دلیلې خبرې دي دا د صراحتن وایي ولا اعلم الغیب او زه په غیب و علم نه لرم. نبی علیه الصلاة والسلام ملایک نه و هغه بشر و خوراکې کول څښاکې کول ستړی کېدو ستومانه کېدو وږی کېدو تږی کېدو بیبیانو سره یې نکاح وکړې بچیان ول لورګان ول ټول بشري صفات پکې ول خو د الله تعالی رسول و. او بل د دې در سبق داسو چې دا کوم د الله تعالی غریبان مسکینان بندگان وي د الله د دین د خدمت لپاره راوتلي وي دا که هر څوک وي هر چیرته وي موږ باید هغو ته هغه ونه شړو هغه له ځانه لرې نه کړو او د کافرانو د خبرو د تبلیغاتو تر تاثیر لاندې را نه سو چې دا خلک له ځان چې لرې کوي دوی چې ټول عمر د الله د رضا لپاره قرباني کړی موږ به هم د الله د رضا په خاطر باندې که څه مالي خرچه کېده څه نور اخلاص کېدو موږ به د الله د رضا په خاطر له دوی سره هر څه کوو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله دا قرآن كريم ترجمه وتفسير بخبل حضورك قبول ومنظورك كتس زيادة نقصان شويته مختمع في وقره في دنيا ودي آخرت سعادتهم نصيبك. يا الله اسلامي ملكونو كي امن و امان اسلامي نظام راوله ظالمان كافران يا الله تباء بربادك کوم کسان سے اسلامی ملکونو کی شر و فساد فتنہ غواړي الله تے ذلیل کے تباہ و برباد کے شہیدان و مراتب اوچت کے بندیان دے اہل اسلام خیر و عافیت سره کورونو تراولې طالبان علما با عمل کے قاری صاحبان علما با عمل کے دې محاله باندې خپل فضل و کرم وکې ظاهری باطنی ناروغي تم صحت عافیت نصیب کے کاروبار کې می الله خیر و برکت واچي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.